سلامونه مرګرو نن سره رش باندې خبره کومه دي تقریبا د موږ سره دا به مورز دا چې موږ سره رسیدلې ده او دا 2008 ماډل ده 4x4 ده او کمپلیټ شو او فل سرویسونه وشو او ډیر ښه ګاډه ده دا 8 ماډل ده او 4x4 ده او فل وایټ ده صحیح ده جی پدې کې دا لیټونه پکې مې چاډي راغلي دي او ټیرونه او ریمانیم ډېر ښکلي نوی ټیر ورته لګېدلی دی خپل جاپانی ټیر دی پکې په دې کې یو پکې ګوټکو والا ټیر راځي او بل پکې دا جاپانی ټیر راځي دا فنګر دی او ګاډی ښایسته ګاډی دی دننه به تم خیمه دا د 4x4 بټن دی او ریموټ سٹارټ دی ډېر ښکلې سکرین دی پکې او بالکل بمپر ټو بمپر گاڑے دے اور رنگوں نے بکی بالکل نشتے بالکل پہ زمارے بھی اور کہو نہیں بیک سٹو نہیں دی دا 2008 ماڈل لے او پلوایټ ده چا ته پکا دي دا بازان کارزون فزخل کې ولړل او رسونه موږ سره ډیر زیات راغل دي او دا پکې موږ سره ښه ګاډی راغل دی یو بهترین ګاډی دی او 2008 ماډل دی پلوایټ ده فل لوډډ دی او بیا چاته پکار یو څوک پکې ورځي نو هغه موږ ته کال کولی شي د انجن روم برته هم خایمه خامل کرو دا د انجن روم دی بالکل سل فصل به کمپلیټ وي او په دې ګاډو کې زیات زنګونه راځي په دې کې به زنګ وغیرہ سمه پکې نه بالکل کپنی پالاتو کې ده تاسو موږ سره کتم شي سیل پسیل به برابرۍ خوب را خوب سوا به کې نه دی د بانټ سیل له نو ملګرو دا زموږ سره 2008 ماډل ګاډي موږ سره رسیدلې ما یې ملګرو سره شیر کوم او بیا چاته پکاري نو هغه موږ سره رابطه کولی شي څوک چې پکې غرضي او پاس نمبر ما مینشن کړی دی د ریډ دپاره موږ سره په هغې باندې تاسو رابطه کولی شي خو د بعضې نیمګاډي سره موږ ریټ ونه وایو نو د هغې بخښنه غواړم ځکه چې موږ ته لږه شانتې مسله جوړیږي نو ځکه پکې موږ په بعضې نیمګاډي کې موږ ریټ ونه وایو نو دا اوس موږ سره 8 ماډل رش او مهرباني ټولو ملګرو والسلام.